شوي دي تم تتې مزدورانو غم وکم تیلوي کې اسنه خلا پسې لنه د بوتیکې ترتي لنه یو ورا دا غنم جدا بلو کول غواړي صحیح ده که نه وروره الله به یې کړي درته صحیح ده که نه وروره په ټول روپۍ بایله وکړ بس وروره د ورځې دیاړي ده راغبه کې درته بایله وکړو په ټیکه یې کوم دا ماړی ولرم د لاسه نه کېږي نه ورکوي دا ټیکې ویلې بنګلېواله نه کوي په دیاړۍ درته لو کوو چای به هم راکړي ډوډۍ به هم راکړي په یوه ورځ کې درته جوړه کوو حتی ته دومره سړی په ډالۍ به دې کړم چې دا ماړی به کېنول ښځه سمه ده توکل په الله یوله اشکال اوبه ورنې اکتلاولې مله دومره کار یې نه دی کړی لکه ته غڅې وایې ته نه ګولې چې یم پترم دلته توپکو او بیا وایې اسلام کار نه دی کړی ښه ده سمه ده د خوراک نه بل کار نشته دلته اوبه راوړو یاره نوری مخ په خېټه داسې درد شو زه به لږ سهار لاړ شم دا هم تاسو ته لوکلې ملګرې ده یو د اوبو پتې ته یو اشاره پسې داسې شو تاسو کال نه یې راغلي دي څښن له راغلي یې څښن له یا ملګرې څه کوم نو په خېټه مې درد دی دې سره خو نه کېږي ښځه راته همدا کارونه مې شروع کړي دي ډېر ښه ډېر ستړی شوی وم ومې غولول اوس به لاړ شم هلته به کرارې څمله همدا د اوبه راوړېدو ته به یې ورکړم ولې ګټه به یې اوس مزدوران له ویلم کار خو نه دی کړی کله بله به راکوي کله بله دغه د اوبه مې دلته راوړي ته وایي چې د اوبه په پیلچې راوسته ښکلی الحمدلله یاره ډېر ستړی شوی وم دا به ډېر خوند وکړي بسم الله الرحمن الرحیم شکر الحمدلله یاره ډېر ستړی شوی وم ډېر خوند یې راکړ یاره دا بل کس خو د سارا په بهانه ولک شو دوه ترې ته وایي ګورم کشته شو او دا خو دلته پاتې شوی دی که نه یاره راځي راځي کیسه پردي کار کې همداسې سړی کوي یاره ډېر خوند یې وکړو کاشکې دې لږ نور هم پرېښی چې سم خوب مې ویلی وي یاره وروره کار هم ډېر وکړې چې وخت دی څوک به دې ورپسې لېږلی و تیله تنګه تکړه یا خو کرارې ناست تیله ونه کوي دې دلته خوراک نه بل کار نشته دی څنګ مې ویلی دی اوس به چای راوړي خېټې به مړې وږو چای راوړو راته یاره ښه شو چې چای راوړو داسې ستړی چې دمه مې جوړه شي
تیاری ګرته ده انشاءالله په ټیم خلاص کې وروره په ټیم مې په یوه ورځ کې درته دوړه کې اوس یې مونږ کار هم خلاصوه یاره کار خو تندیان کار ونه کړ ښه ډېره لتیم پکې وکړه اوس څه کول ته دا پتې خلاص جوړېده ته به ګورم چې ما سره ماټې شته او که نه څه کول ته د دې باله خو موږ اوس پکې شوې یاره دغسې نیک دی خو دې هر چا له ویل کړي چې نغدې نغدې به یې ورکړي